ښه زما نه ځان ورک دی زما داسې ګمان کېږي تاسو لږ چپ شئ که پیدا شم اعلان کېږي خدای د زړه حرم مې داسې بې امامه دی چې نه پکې مونځ د مینې کېږي نه اذان کېږي ما له د ښار دوکانداري په دغې نښه کېږي حسن پرست یم اکثر پکې تاوان کېږي قربان ما له د ښار دوکانداري په دغې نښه کېږي حسن پرست یم اکثر پکې تاوان کېږي زما په شا زما یاران ما نه جامې وباسي مخامخ ما ته د دروغ غزار قربان کېږي ما ته د هر چا زړه کې خپل اهمیت ښه معلوم دی نه مې ګیله د چا نه کېږي نه خفګان کېږي اسماره زه ترېنه په چوپه خوله وتل خوښوم چې په محفل کې چېرته ذکر د جانان کېږي دغه یو څو شعرونه چې وایي زه در درغښتی وم په خپو د ماشومانو په شان بیا دې هم پرېښوم بې اسرې د یتیمانو په شان رنګ یې درکړی دی د مصر د یوسف غوندې خو خوی یې درکړی د مکې د مشرکانو په شان زه خو دا نه ویم چې یاران دي د مارانو په شان ماران دو ژبې دي زمونږ د یارانو په شان چاته چې مونږ د ګرځېدلو طریقه وښوده هغه اوس مونږ ته ښایلار د هوښیارانو په شان قربان چاته چې مونږ د ګرځېدلو طریقه وښوده هغه اوس مونږ ته ښایلار د هوښیارانو په شان ما د خپل زړه رازونه ستا په وړاندې څه وویل دا په ما کلی را خبر که د ډمانو په شان قربان ما د خپل زړه رازونه ستا په وړاندې څه وویل دا په ما کلی را خبر که د ډمانو په شان پښتانه غاړه ورکوي پښتانه لاس ګلوي تا خو له ورایه لاس جوړه کړه د هندوانو په شان پښتانه غاړه ورکوي پښتانه لاس ګلوي تا خو له ورایه لاس جوړه کړه د هندوانو په شان د یو سړي تللو بیخي خاموشه کړی یم اسماره عمر مې تېرېږي د ګونګیانو په شان د فطرت په فرمایش دغه څه شعرونه چې وایي دا نه د دوایي نه د ساختونو مسله ده زمونږ خو په اصل کې د زړونو مسله ده یو ځل راته بیا ووایه چې تا باندې مین یم اشنا زما څه لږه د غوږونو مسله ده قربان یو ځل راته بیا ووایه چې تا باندې مین یم اشنا زما څه لږه د غوږونو مسله ده په کومه ورځ چې تا ویل نن زمه بیا به راشم د هغه ورځ نه ماته د وهمونو مسله ده چې زړه یې نه و هر څه یې نصیب ته ور په سر کړه ویل یاره دا د نصیبونو مسله ده نن ولې دې د رور بچي په ځمکه یتیمان کړه پرون خو تا ویل چې دا د ورونو مسله ده چې تاسو مې برباد غواړئ او خدای مې ښه ساتي قربان مو شمه دا خو د نیتونو مسله ده قربان چې تاسو مې برباد غواړئ او خدای مې ښه ساتي قربان مو شمه دا خو د نیتونو مسله ده دې ښار کې د بدرنګو د خبرو قدر نشته اسماره مونږ ته پېښه د رنګونو مسله ده مړه دغه به سیوا شي ملګري به ښه شي هر تکلیف زغملی شم خو دا نه شم ستا نه دې تر مرګه زه جدا نه شم لاړه میرې راپسې وشینده بېرته به په دغه لارو را نه شم بیا راته مه وایي چې څنګه یې هسې نه زه تا ته په ژړا نه شم او پرې مېږده خو حال چاته ونه وایي هسې نه د خلکو د خندا نه شم او د نارینه اولاد پیغور دی ځان له د بنې په لټون راوتی یم او راوتی یم او خلک به وایي چې ودا دی ما به دا ستا له غمزان وژلی وینه وژلی وینه فطرت دا رپتا د ټالۍ او د رنګه تور مې نه خوښېږي چې مې کارغه په بلې کینې وی شړمه
او شړم ما دې ټوپۍ په سر ګڼله د جینکو په وار پیدا ورکه دې کړم ورکه دې کړم